بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګرو تاسو ته فلرن انګلیشن ان پښتو چینل کې په هیراله اوستلې مشوې ملګرو د سی سی چې کومه د پښتو پیپری د خاغه کورس نن ډرامه ویډیو ده په دې ویډیو کې بزته اشرف خوشال خان هټک په اړه کې څومره معلومات دي د جون نوواله ترمرګه پوری چې خاغه څوک راوونکړي دا ټول په دې ویډیو کې شریکوم ملګرو تاسو خلاص پا پا تا تا پا تا تر پایا پوري ګوري زکه چې موږ پښتانه چې کوم دي موږ تر خپل پښتنو په اړه کې هیڅ قسمه پټ نشته دي نو موږ تاسو لپاره چې موږ تر خپل پښتنو په اړه کې پټی کوم چې ته وجهه تلاشو چې تاسو پوسو کې چې تاسو په پښتنو کې غټ شاعران کوم دي او چې تاسو پوسو رانه وکړه موږ ته به بالکل پټ نه نو تاسو ویډیو تر پایا پوري ګوري نو ان شاء الله په دې ویډیو کې بجې تاسو سره خوشحال خان هټک په اړه کې سداشي معلومات شریکوم چې تاسو په دماغوم کار فرېدي راځي چې خپل نن نه دا شروع کو ملګرو کوم چې ته شروعات کوو د ویډیو د خوشال خان خټک پیدا شوې کله دی خوشال خان خټک په 1814 کې په کوړه خټک کې پیدا شوې دی په 1814 کې په کوړه خټک کې پیدا شوې دی بیا کوم د مرغ خبرو وک مرغ د تفصیل تاریخ شری کوم بیا روسانو خبره کو د من شوې دی په 15مه پرورې یعنی د دو کال 2015 15م تاریخ او په 1814 پشپاره سو یو کم نوې کې پتیرا کې او جامو دا په خړ کې شهید کلي شو اوس کومه د بچو په اړه خبرو کوو د بچو په اړه کوم ډېر انټرېستنګ معلومات دي هغه هم درسره شریکوم خو د دې کم خبرتيو هغه درې دانی دي د درسو شریکوم پهلنې اشرف خان حټک او دویمو گوهر خان حټک دا د دوو دو بچیو اوس کومه د پلار په اړه خبرو کوو د مور پلار نو دو پلار نوم یو ملک شاباسان شاباسان او شاباس خټکو د پلا نومي شاباس هټک او د مور نوم ما ډیر وکته خو د مور نوم ما پیدا نه کونه حشال بابا د مور په باره کې سدا څه قسم معلومات نشي چې حشال بابا د مور سنمو خو په هر حال د پلا نومي شاباس هټک ووسو ملګرو شاباسه ټک څو ګدار خوشحال خان بابا پلار خدا ډیرځت بهادر سړیو دا ډیر یو د خانو د کلی خان هم او دایو ډیرځت بهادر سړیو د به ډیر جنگونو هم غټلی خوشحال خان خټک مبارکی کومنګ نوم خوشحال خ... دته سو خوشحال بابا وېسو کوټه خټکوي خو بار خال خوشحال خان خټک مطلب دا د پورانهوم دی ووس راځو چې خوشحال خان بابا څمره بچی د لاټولر سره درسو شریکو ما ملګرو کومنګ د خوشحال بابا د بچو په بار کې خبرو وکول خوشحال بابا چې کوم نش 60 سنس اینڈ 32 ډاټرز یعنی خوشحال بابا شپږ ځامونو او دو د دوه ډیر شنو ناوي خوشحال بابا چې کوم د هر قسمه جون تیر کړي وس کومګه چرته خبرو وکړو چې خوشحال بابا په غریبۍ کې هم ډیر ځ جون تیر کړي خوشحال بابا په مالدارۍ کې نه په خانۍ کې هم ډیر ځ جون تیر کړي خوشحال بابا شاعر هم خوشحال بابا ادیب هم خوشال بابا چې کومه د توري سره هم ډیره مینا کړې و په ننګ او غیرت مانم د ډیر کمالا د دابم در سمق کی شریکو ما خوشال بابا چې کومه د قلم سره هم ډیره مینوه خوشال بابا با سټډي هم ډیره کوله کتابونه او غیره د سیزن هم د ډیر لیکلی د خوشال بابا چې څومره مشهور کتابونه د خاغټول برسمق کی شریکو ما او خوشال بابا چې کومه د جون چې کومه نه غوري خږي کې بخوشال با بابا کار کړ خوشال بابا یو داسي کریزي یعنی کریزي او داسي پاگل قصوچی مطلب د به خر سکی گوتی وال یو د تکړه کس دانه نشانی چې مطلب خغه هر شی سټډي کړي دا ګور غلط خبر ازمن زين خل کوی چې مطلب یو کس شاعر جوړیدل غواړي نو خغه بنېچرلی نه نېچرلی نشته خغه غیره پاره بهټه سټډي کړي خوشال بابا چې کم ارسه د کمالات کړي د لپاره د سټډي کړي دا څه د دنه عادت اسي نه دی راغليونه را لچا دروغ قسیل کوي چې خوشال بابا دسیو دسیو نو خوشحال بابا چې مطلب د ژوند کمالخ ګوري کوخکارم ګوري خغی کیو کو په قلم ګوري کوتوره ګوري کو شایری ګوري کو نثر ګوري کو سخوم ګوري د ژوند نو خغه خوشحال بابا پدی کی یو کمال خطه رسیدلی وو وس ملګره د خوشحال بابا د ژوند پاړه باندې خبرې کو خوشحال بابا چې کمدې لکھ شاند راغړ شنو د پلارش عباس خان چې کمدې دا واپسو نو د مغلو چې کم منصب د امدام می میراث کی دته بته شو ډیر وخت در مغلو خدمت هم وکوه نو خوشال خان هټک چې کوم دی دا مطلب یو خان هم بیا دا سکارو شچی په اورنګزیب زمانہ کې د اورنګزیب په زمانہ کې یوسف بدر رچی خغت چا ویل چې مطلب خوشال بابا سته دا سې دا سې کار وک کا. نو چا ورته شیطاني و غیره وکړه و خغه سوبیدار چې کوم دی خغه خوشال بابا باندې مطلب یو څه الزام ولګو خوشال بابا هندستان ته بور ډول ته جیل کې وایو خوشال بابا چې کمرې رځون ډېر حساب په جیل کې هم تیر کړی دی او خوشال بابا په جیل کې ډېر زیات سختي تیر کړی دی کله چې خوشال بابا له جیل نه راخلا شو نو دته بالکل د دماغ او د ارصو بالکل خراب شوې شانتو نو خوشال بابا با چې تاسو خو ما صدوم رضایته وکړه خو وس زما ته هم ټینګ شي خوشال بابا چې کله د جیل نه وروته نو خوشال بابا جنگ تم لاوته لوي چې اور اوس بجنګ کوستا سره منس خلاصې دلی شي خوشال بابا چې کله د جیل نه وروته د لا یو شې وروې دي د پوان فننګ می وټړل لټوره د پوان فننګ می وټړل لټوره ننګیاله د زماني خوشحال خټک نو خوشال بابا چې تاسو اسما تینګ شي تاسو ما باندې جیل کی سختی تیر کړو تاسو د نور خلقو په په سازش باندې ځیل ته بوتلمو نه وز ما جنگ رړي شي بیا د خوشال بابا چې کمی جګړې کړې دي داو شرکتو مدرسه ګلچه ملګرو خوشال بابا رجیب نه وروته نو د خځنګ تم لا وټړل نو جنګ ته چې کلم لا وټړل جنگونه شروع کړل خوشال بابا چې خو پښتونې متاسو ما سره د دې کارو کنه وس برمان خلاصي خوشال بابا مغول داس داخل دوم رډیر زيت تنگټه او اورنګزیب اورنګزیب په دې باندې مجبور کړي د حسن عبد الله تراله او دا چې کله حسن عبد الله تراله نظمګه پښتونو باندې پیسې وشیندلې خا نو وځ دې تا ګورا پي سي چي په کله وښيندلې نو دې کې څه چالو شو پیسو ته خزمنګه پښتانه بالکل ټینګې ندي نو کله چې په پي سي وښيندلې نو خوشحال خان خټک خلکو الهاب لسمره پښتانه چې په خاږي کې زیاته پښتانه د خوشحال خان خټک الهاب شو و اوس کوم خبرو کو چې خوشحال بابا خوشپیته زمون خو غو سرتي خالو د خغو دا سرتي خالو چې خوشحال خان خټک چې سمره بچیو په خاږي کې مطلب زيني بچي اغه د خوشال خان خټک هم خلاف شو هغه ته وی کتاب موږ سردار جوړ کو د خوشال خان خټک یوځو یو چې مطلب ډیر مطلب یو خراب بورد موږ یو ډیر خراب کس هغه په دی وجہ چې خوشال خان خټک غځوی بهرام خان ته یوې ته موږ سردار جوړ کو او ترې د پلار خلاف نو بهرام خان چې کومه د پلار خلاف تو د پلار ته ډیر زیات تکلیفونه ورکړي تاسو راټولا سټوري وو شریکو مخو او خټال خان خټک په بارکه کې ګزته اسیم او خټال خان خټک چې کمرې د مور پلاډېر ځای خدمت کړي او خټال خان خټک و چې ما خوند مور پلاډېر خدمت کړي نه ځما بچي خوبم داسي چې ما ځما بم ډېر عزت کړي او پدې کې زین بچي داسي رووتل کبه رحم خان هغه ته و چې تا موږ سردار جوړو تر په خپل پلار خلاف او هغه تر پلار خلاف د پلار له دومره تکلیفونو ورخل چې خټال خان خټک په خپل شیرونو کې هم د دوو دغه کلې له چې مطلب د ما سډیر زه ته کړه له ما تخپل زی زامن یعنی مطلب دشمنان جوړ کړي شو وس کوم خبرو کو خوشال بابا چې کم ده د یوسف زو سهم ډیر جنگونه کړی خوشال بابا چې وکم با ده کې هم ظالم خاغه سره به بالکل جنگ او خاغه به بالکل پریخودونو نو د دې د وژن کومګه چرتو ګور نو د خوشال بابا چې سمره وخت د خغه د ټول په جیل کې تیر کړي دي بیا خوشال بابا چې کم ده تاسو تمام مخکې مې چې په پنځشتمه د کال په دویمه میاشتې په پنځشتم تاریخ باندې د په 1401 نوې کې مطلب دا وفات کړي شو نو دا په تیره کې جنگو د جمهوریت پرسته دغه ځکه شهید کړي شو نو ما صاحب راي په حالت کې دغه ټیم کې خو بیا مولا الله پاک د جمهور رضوار کړه او د جمهور رضباني د شهید کړي شو اوس کومه د خوشحال بابا په شاعري باندې خبرو کونه د خوشحال بابا په خپل شاعري کې رزم بزم اخلاق او تسوب ان تسوب امداخ او هجو مسنوي قصيده غزل رباعي خطات او دا سيزونه هم شاملو خوشال بابا چې کومه د پختو ادب د پار هم ډیر کار کړي څنګه چې تاسو ما په مخ کې ویډیوګانو کې هم ویلو چې خوشال بابا چې کومه د دا د پختو چې کومه جبره په دې کې مطلب دو یو داسي د غوړه وستو چې مطلب نور سمر جبي دي هغه سره یو سیالی جوړکړه دا ان چې مطلب وځ ډیر خلکی مطلب دغه و سیس کمزوري نه خوشحال بابا چې راپښتو دا جبه داسې جوړکړه چې نور سره جبه ویغهغه سره بالکل برابر کړله نو خوشحال بابا په حق له انګريزان خو خبري کړي د خغم درس روس ته په ویډیو کې شریکوم چې انګريزان د خوشحال بابا په حق لسوي او څنګه چې تاسو ما مخکې ویل چې د خوشحال بابا یو داسې شایری و چې د دنعالم اقبال هم متاثر وو علامه اقبال ته شاعر مشرق دی د مشرق شاعر او بیا هم خغه دو خوشحال بابا ډیر زیات متاثروم ملګرو خوشحال بابا چې کومه قصیدي خوم ډیر لیکلی کله چې یو ځای پاتره شو د خاغي په بارک د نظمونه خوم ډیر ویلیم لیکلی هم دي نو ووس کوم چې ته خبر وو کو چې په خان او خوشحال بابا په حق لس نظر دي نو په خان چې څومره خوم ماستر دی کړی خو دا خوم چې رسلور سو کال نه تیرېدونې پس خوم د خوشحال بابا نوم دا چې ژوند دی لکه خوشحال بابا چې څنګه وس پدی وقته ژوند دی کوم خوم پښتون خاغه خوشحال بابا نه پیجن نه خاغه تمګه پښتون خوم نه وی ځکه چې خوشحال بابا چې د پښتو جبه لپاره څومره خدمت کوي نو دا بالکل هیڅ هم نه دی کړی نو خوشحال بابا په بارکي در شي دا معلومات هم شریکوم خوشحال بابا چې کوم نه دا د افغانستان قومي شاعر خوم دي یعنی د قومي شاعر څنګه څنګه قومي شاعر علامه اقبال دي نو داسې د دا خغو خوم د پښتو چې کما د افغانستان پښتو ژبه ده د خغو چې کوم قومي شاعر د خغه دي خوشال خان هټک ملګری را سومره معلومات چې تاسو لر کوم دا بل کو تاسو دغه رنگ سٹیپ بای سٹیپ لیک ان شاء الله تاسو کوشن بډیر صحیح راځي تاسو تمام مخکې چې تاسو ځان ل خپل کانسپټ کلیئر ساته دوم نمبر خبردار چې تاسو په پښتو لیکل په صحیح طریقه کوي کل جیتاسره پښتو لیکل په سہی طریقه کول او دغه څنګه سٹیپ بای سٹیپ هم دا لیکل هم کول نبياب ان شاء الله تاسو کوېشن ډیر زبردست طریقې سره ځي ملګرو کومره پښان هم مونږ او ګورو د پښتو نو هغه ټوله د خوشحال بابا صفتونه کړی هغه دا ویلې چې خوشحال بابا څنګه مطلب پښتو جبې د پاره کوم خدمت کړي دا پښتو ادب د پاره پښتو شاعري د پاره نو دا مطلب یو ډیر لوې مطلب مرتبه لري نو تاسو ته سمپل دال کلجه پښتنو سمره پوښان دی یو به تر خغونو مون نم لیکي هغه ټوله سمپل ټوله یو رنګ خبري کړي چې پښتو باره کی مطلب د ډیر غټ مطلب خدمت د پښتو لپاره کړو تاسو شپې خپل کانسپټ شي کلیر نو تاسو شپې نور خبري کوم حساب پوزټپ بای سپی باني لیکي اوس ملک ورکمن خبرو وکړو خوشحال بابا په جون باني یوته معلومات هم در سره شریک م چې خوشحال بابا چې کوم دی دا جینسي چې د دکم ده دا 6 دغه دا ډیر زیات خایو خو بیا هم خوشحال بابا چې کوم دی ایس قسمه غلط کار نه دی کړی خوشحال بابا خزي هم ډیر کړوی خدا وس ما ته څه قسمه معلومات نشته سمره چې ما ستڈی وکړه خوشحال بابا سمره خزي کړی د دې سپتنه لګي هو بار خال بارخل خوشحال باباشي کوم د ایس قسمه غلطه لاره نو اختيار کړي نه په غلطه لاره باندې ده نو تل خپل جائز یعنی نکاي کړي وو د خغينه بعد مطلب د د خپل بچو په زینو په د یو خپل نظم کلیک کړي چې رښپیتونه زیات خو بارخل څومره پښتوناتي دي خغو وی چې مطلب د د شپېته ځمندي دلي دلي کلیک کړي چې رښپیتونه زیات دي خو بیا هم زمنګ پښتوناتي کومه ده په شپېته باندې تیپاخې او دو دیر نونې دي دی. ملګرانو خوشحال بابا چې کمه لیدایو ډیر دیندار کسمه زکه خوخه خو دې په خپل د رجومي ورس هم ورکړه نو خوشحال بابا چې جون کوم اړخ دې دا د سټډي کړه په خغې کې کار کړه یعنی په پښتونخوا لپاره دا یو مثال دی کوڅو کوم ځانته غټ پښتونخوا غټ خوشحال خان هټک پالو کې کوڅو خوشحال خان هټک پی جننن نو خاغه تمغه پښتون خون نوې زکه چې خوشحال بابا په پښتو ژوندن ژوندې ددار خوشحال خان هټک په وږه باندې ژوندې زکه چې پښتو چکه مدابه و غیره را سیزن دی دا شایری شعر او شایری دا دی نور او جب صد بالکل سهلی برابر اکلا وس کومه خبر وکه چې مطلب خوشحال خان هټک صرف جنگونه کړین خوشحال خان هټک څنګه چې تاسو ما په ویډیو کې مخویل خوشحال خان هټک صرف د ظالمانو یعنی د جابرانو او خل کو سره مطلب جنگونه کړی د نو خوشحال بابات کوتا سوګورې د خوشحال بابا په شاعري کې اخلاقي شاعري هم ډیره زیاته پرتده نو دا شيرونه خو تاسو نشمه پړاول خل دیره پاره ز تاسو اسانې طریقې دروخم ز چې تاسو سره کمر سې اېکسبلین کوم نو دا تاسو یو کتاب د سی سی س د پاره ډیر امپورټنت کتاب د په دې وجه تاسو ځان لمویډو جوړه کم چې بده تاسو څنګه سټډي کوی خو به هر خل تاسو د سی سی س د پاره کتاب دی پوخن ننومیده تاسو ننله بالکل دا غسی شی د سی سی سپیمس د پارا رادر امپورټنت بک دی دا رنګي کوم خبرو خبر خوشال خان هټک په شاعري کې مطلب شاعري شاعري کې مطلب د عشق کوم دا سټډي کړه خوشال خان هټک په شاعري کې بتاسته هر چیز میلاوي او تاسو لپاره چې دا کم کتاب برتمو خو دوه ځان له واري دی کتاب سو غ شیرونه کوم سټډي کړي د خوشال بابا چې څومره شاعري ده تاسو وګورئ مطلب خغه ټوله سټڈی کړئ دغه غېنه خو تاسو په پیپر کې څه مدد قوم نه کیږي خو بیا خو هم تاسو صرف دمره هپي شي چې مطلب د خوشال بابا شاعري څنګه رقم کم شاعري کړې دا و ته ځا تاسو ته زو ویډیوګان کوم اکسپلین کوم را ټینشن مالې خو بیا هم تاسو دې سره پښتو لیکل خو کم نه کم خوشیګنه زو تاسو په لیکلو باندې نشم ملي زو تاسو صرف ارلی یعنی په خپل باندې تاسو ته معلومات درکوم نو تاسو مه وې چې لیکل تاسو کوینو خغه ډېر مهمه وي اوس را چې دا نور خلکو یعنی یو انګریزی هغه خوشحال خان هټپ بارکې سوې راځي چې دا هم درس شریک کما جارج مارگینسترن خبر خلاص کړی دا و چې د نمی پیړی راشي زه خوشحال خان هټک چې سمره شیرونه دي سمره نظمونه دي دا ټول زه سټډي کوم یعنی دا ز لولمه او تویلی چې لو پختو جبه لپاره یو کس خدمت کړي د پختو جبه چې نن ژوندې دا پختو جبه چې سمره مخ پوان دي تللی دا جارج مارگین مارگینسترن وای مارگینسترن چې کومه ده وای چ مطلب پورتوجه بچنن سمره مخ کې تلي دا د خوشال خان هټک په وجه مخ کې تلي او زره خوشال خان هټک یو مینانکه بیا نیو مینور څه ز کومه د خوشحال خان هټک چې سمره شیرونه دي دا خوم زه مطلب سټڈی کومه دا سينور کسان خوم دي زتا ټول شری کومه د خوشحال خان هټک په باره کې را روان نور خوم معلومات دي خو دا هم درس شری کومه خو پیله د خوشحال خان هټک په باره کې موږ پختانه خو یې صفت کی ټول کنه خو صفت خغه دي چې مرتبه ستا دشمنان او کې نور خلک یو کې بار خلک یو کې نو دغه صفت ډیر دغه دا میجر راورټی د خپل کتاب کې لیکلي کی دي شه رحال خان هټک شاعری لکه د مغرب شاعرانو په شان د تنو او مزامینو د پروانی پروانی او نادرت یو ښایسته ګلدسته او لاسانی مرقده دا, دا سي مضمون نشته چې چخړال خان ور باندې تم ازمای نه وکړي یعنی دا تاسو تمام مخکې مو یې چخړال خان هټک چکه مده د د دنیا چې کم پیړ دې کم میدان دې دا د غار شي سټډي کړي دې او دا نچ مطلب زین خل کویا رویدا انسان چې کم دې د کی دا کوالټي دې دا شی کول شي دا کله چې انسان mehnat کړي نو مطلب خغه د دنیا خر کار کول شي وس ګوره کو یو کس وی چې مطلب ز کرکټر جوړې غو نو خغه د کرکټ لپاره پریکټس کړي دا مطلب نه نشي ته چې زه نشړ نشړلی سو کوم کرکټر نو جوړيږي ته په خپل ځان باندې کار کوي ته مطلب خاغشه به او چيو کې یا داسې نوو سيزن لري کوم ته چې زه شاعر جوړيګم نو شاعر پیدا کیږي شاعر نه دا غلطه خبره ده کله چې تمه مهنته و کی ته کله شیرون لیکي غلطی لیکي شاعرانو سکینه پاسي شاعرانو کتابونه ګوري نو تاسو په خپل باندې شیرونه مطلب زهن تر راځي ته به شي شیرونه وایي ودو خوشال خان په خټک په بارک عزت اسنور کومه معلومات شریکومه ما, ما سره ترپايا پوری وسه ملګرو کومنګ چرته خبرو کو چې خوشال خان هټک خپل قام سره څومره مينو او دوه خپل وطن سره څومره مينو نږدې په بارک خوشال خان هټک ډېره زیاته شاعری کړې ده نو خو چرته تاسو غواړی راځي چې تاسو دغه شریکوم کمه خره چارې د پښتن تر مغوله خدا اتفاق ورسره نشته ډېر ارمان په توفیق د اتفاق پوښتانه مومي زوړ خوشحال به دوباره شي په دا ځوان نو دا کوتا سوچرته وسمو غره د خوشحال بابا چې کما غزړه شاعری وکړه دا منګه تخم ویوس من فختانه چې کمه دې من غلامانی ځم من ملک وګوري دا کوم غلام دی دا نور خلکو غلام دی موږ پوښتنه به د خغو غلامانی په موږ پوښتنو باندې چې څوک څوک غاړي خغه پکول شي څنګه چې تاسو ما مخ کې وې چې غواړونږی په حسن عبد الله تراله او د دزوی بارم خان له پیسي ورکلی پیسي مو ورکلی او د تیوي چې تاسو ما سردار جوړ کو او ته د خپل پلا خلاف نه خپل پلا لري اوم خلاف کو او دا غلط جسم روسی دونکو خو خا ورټولې د خوشحال خان حټک خلاف نو خوشحال خان حټک په دغه په دغه ټیم کې ډیر ټینشن کی او بیا هم خوشحال خان حټک مطلب مقابله کوله خو بیا چې کتاب ته ما په ویډیو کې ویل شي مطلب غشبه دار را لې خو خوشحال خان حټک په جیل کې واچو خوشحال خان حټک په دغه وجې من ډیر خراب کو ملګرو کوم چې د وګړو شي خوشحال خان حټک چې کوم دی د بسړې یا مرد دا بد د په نظر کې سوکو یعنی داسې خو مطلب کومنګ وګوري خر یو کس سړیم کیدې شي خر یو خځخم کیدلې شي کومنګ چرتو وګوري مونږه خوشحال خان هټک مونږو سړې خغه کاسته وی چې مطلب چا کیدو سړو خو بیا خو د خوشحال خان هټک د سړې په بار کې څویر خو سړې په بار کې خغه دا ویلې مرد خغه خغه کاسته ویلې چې په کم کس کې د مرد خصوصيات یعنی صفتونه پکې دا سینه چې وسم مطلب یو سړی دی هغه د ملک خلاف شی یا مطلب غلامی کې د خلکو یا مطلب د جنگ نه ریږي یا د جیل نه ریږي نو دغه ته مطلب س دغه ته مرد نشوي خوشحال بابا اې دی خغه د سړی دغه دغه هیڅ خبر نه ده هغه یی ملی خو چې کم سړی ته او بي کم انسانيتي مطلب کم قص بهادری هغه ته خوشحال بابا مرد ويلي هر سړی ته خوشحال بابا ځوان مرد نه ويلي اوس کو منغو ګور پدی وق کی سوګ دی پدې وخت کې سمپل خبره ده منظور پښتونوالي وزیر دی دا چې کومه دی ته مرد ویل شي یعنی دوی څو سوک سپورت کوي دی ته مرد ویل شي ورڅرته تاسو په پښتو پیپر کې ونی تاسو کې راټول ارسه एक्सप्लेन کوي دا په پښتو پیپر کې و تاسو نو نور قسمه مختلف کوشن کېږي تاسو رشته خبره لیکي زکه چې دا پیپر څوک چې کې دا پیپر هم دغه پیښورن نوسته سټډنټانو دا سمره چې نوستې نه دي پروفیسورانو د رسیس پیپر کېږي دا څوک د بار نه راځي چې خغوږي کوي نو ورڅرته تاسو هغه خبره نه لیکي اسې تاسو ما خو دي خو پیپر کې دروغ او د لیکل پاکستان سی پته هم کو پاکستان موږ ملک دي او بیا هم په پاکستان کې چې سکیږي خغه بمانه رښتونی لیک یعنی د ځانه په دروغ وغیرانه لیکو چې دا خوښو شو دا خوښو شو یعنی چې خوشوي خبرې کو چې بدشوې بدبلیکو نتا څه تم زدهاوې مچ مطلب تاسو خو د مطلب حق او سچ بارې خبره لري که خوشحال بابا چې رسم راسته تاسو ما ایکسپلین کړو ندا ټول تاسو پدی دغه کې ولیکي د نن ورځ ته لپاره دمر معلومات د سر پوښ درڅ داسه ریکومشره خوشحال بابا چې کم کتابونه دا کم کوم د دې زتا سره په نمونه اخره منو تاسو واره او څنګه چې تاسو ما دا کتاب اکسپلین کو چې تاسو دا کتاب ګوره دا کتاب کتل خو څا د پاره ډیر مهم دی په خنه کتاب د تاسو وکي په مارکیټ کې به تاسو ملیا وې کو بیا هم چاته سق قسمه مسلې ما تدې کال وکي جبرته پکچر ورولې ګمو تاسو دا کتاب هم کتل شي جبرته په ویډیوګانو کې ټولر سره اکسپلین کوم او کتابوم کو چرته تاسو لغلق شانته ګوري دا بډیر زیات مهمي ملګرو ز تاسو ته د خوشحال بابا یوسو مشهور کتابونه او شعر کوم د دې پهلنې کتابي مشهور کتابونه چې کومي دا ز تاسو ته شعر کوم یو د بازنامه یو پخپل نوم باندې لیکل خوشحال خان حټک یو د خوشحال خان حټک چې سمره سوانهې عمرې دا دایلي دا کلی د دا سوات نامه ده او دا غره نې نور هم ډیر کتابونه خوشحال خان خټګ لیکلي دی خدای ډیر مشهور کتابونه دي ملګرو وسمه اجازه ترکه ان شاء الله تاسو سره به په یو بل نوې کلاس کې کی ملاقات کیږي ملګرو کچرت تاسو په دې کوم بیا هم څه قسم مسلې نو ماته په کمنټ سیکشن کې ضرور کوئ لشي نو ملګرو تاسو چې ما په دینن ویډیو کې څومره څه اېکسبلین کړو نو زموږ امید کوم چې خوشحال بابا په اړه کې تاسو دومره معلومات ولیکئ نو دا ټول به ډیر زیات کافی په دې کې ماته څه معلومات ژتي خوم دراغلو راوړو نن ملګرو تاسو تک ویډیو خورا شي لایک کیو چینل سبسکرایب کی ډیر مننه